اسلام آباد سفر روان دی اسلام آباد چې د 1968 کې د یونان یو آرکیټیکچر او هغه دا نقشه جوړه کړې وه دلته کې چې د اسلام آباد ټوټل آبادی چې هغه 1.5 لک آبادی ده تقریبا 3 میلیونه لپاس سوشبته کې هغه وخت خان چې دی هغه د کراچۍ نه چې کله پلازمینه بدله کړل د اسلام آباد جوړ کړو اسلام آباد چې دی ملګرو په دې کې چې دی تقریبا 2 نمبر خلک چې کوم دی هغه پښتانه دي او کاروبار هم د دې سره تړلی دی او دلته کاروبار کوي دي لکه پښتانه ډېر زیات دي ډېر ښکلي ښکلي غټ غټ مارکیټونه دي پکې تاسو ته ښه اسلام آباد زموږ سره اوسېږئ او امید دی چې تاسو به دا ویډیو خوښه شي ډېره مهرباني اسلام علیکم